بسم الله الرحمن الرحیم رازو منگا سی پلس پلس ترازو نن با منگا پا سی پلس پلس کے یو نوے ٹاپک سٹارٹ کو چی اغی تا منگ ارے بھی لشو ارے منگ سارے او دیر مهم ٹاپک دے دا ارے چکم کنسپ دے دا دیر منگ باہر لینگویج کی استفادہ کو کچر تا منگا پا سی پلس پلس کے دا ارے کنسپ خیات کا نو کلم چی منگا پر درمی مخ کیزو مطلب منگا جاوا وے یو منگا پی ایچ پی وے یو مطلب نوری لینگویج منگ وے یو نو منگ تا بیا حال تا دا آریز دا کول چوی دیر آسان وی زکا دا هر لینگویج یوازی سینٹیکس پر کوی نو دا ٹور لینگویج و کانسیپ چوی غیو شان وی نو منگ تا دل تا وی چی آن آرے از ا گروپ آف کنزیکیٹیو میموری لوکیشنز نو په ساده لهجه موږ داسې ویلی شو چې ارے موږ ته په میموري کې ملټیپل لوکیشنز راکوي وت سیم نیم چې د ټولو لوکیشن به څه وي یو شان نوم وي اینڈ سیم ډیټا ټایپ او د ټولو به یو شان ډیټا ټایپ وي بیا موږ ته وایي چې کنزیکیوټیو میموري لوکیشن مطلب دا ده چې دغه لوکیشن موږ ته راکوي ټول لوکیشن باید څه وي پر لپسې وي لکه مطلب یو مثال موږ سره دا دی ګوري لومړی لوکیشن به څه کېده په زیرو کې دی هغه انډیکس زیرو دی د بل څه دی ون دی همداسې ټو تھری فور فایو همداسې تر څومره پورې چې ته غواړې اضافه کولی شي دا ګورئ بل منگ تاوی چی آل دیز میموری لوکیشنز ہب ون کولیکٹیو نیم اینڈ ڈیٹا ٹائپ نو دغه ټول لوکیشن چې په میموری کې دي اې دې څه وی یوازې په مشترک توګه دې یو نیم وی او یو څه وی اې ډیټا ټایپ وی بیا موږ ته وایي چې ایچ ایلیمنٹ ان دا ارے په ارے کې هر یو ایلیمنٹ هاز ان انډیکس نمبر ځان ته یو انډیکس نمبر لري دس نمبر اسٹارٹس فرام زیرو نکور تھا انڈیکس نمبر دے گوری زیرو دے ون دے ٹو دے گوری ہر یو ایلیمنٹ زان دس لری خپل انڈیکس نمبر لری نو کلم چې دا مونږه اکسس کوو نو بیا مونږه دا د دغه انډیکس نمبر په واسطه کوو دا مونږه اکسس کوو اوس مونږ ته وایي چې ویریبل شې دے اوس مونږه اره او ویریبل څه کو سره پرتل کوو موږ ته ویل چې ویریبل از ا سنگل میموری لوکیشن ګورې دا خو ملټیپل میموری لوکیشن وو مطلب په دې کې موږ سره لوکیشنس وو ډېرې لوکیشنې وي او دې کې څه وي یوازې سنگل لوکیشن وي وت ا یونیک نیم دې کې به څه وو سیم نیم به وو د ټولو او په دې کې به څه وي یونیک نیم وي ډیټا ټایپ او تر څنګ څه ډیټا ټایپ او دا موږ سره د ارې شی دی سنټیکس دی که زه راشم دلته د پین ته راشم زه ګورې مخکې به موږ څه اخیسته دلته وا به مو اخیسته انټیجر اے به مو واخیسته نو ګورې موږ ته په میموري کې څه وشو میموري کې موږ ته سنگل لوکیشن به راکو موږ ته میموري کې څه وکړو موږ ته به داسې یو لوکیشن راکو موږ ته به یوازې یو لوکیشن راکو او د دې لوکیشن نیم به څه وو اے به وو په دې شکل سره نو ګوري سنگل لوکیشن دا اوس موږ سره ویریبل شو همداسې کله به چې زه راغل د مې ولیکل پلاټ به مې ولیکو او دې له مې ورکړه ویریبل نیم څه سی به مې ورکړه مطلب په دې سی کې ما سټور کړل څه پورټي به ما سټور کړل یا په دې سی کې ما څه سټور پورټ پوینټ سکس به ما سټور کړل تب کې نو کله به چې دلته راغمه ګوري لز راشم دلته دا اوس څه شو دا سنگل لوکیشن څه شو د پلاټ شو ا دې نیم به څه وي ا دې نیم موږ څه وي سی وي او په دې کې به څو سټور شي پورټي پوینټ سکس دا په کیسه دا په کې سټور شي دلته نو ګورم ته یوازې سنگل سنگل لوکیشن راکوي خو که چیرته موږ اره وګورو نو موږ ته اره کوم داسې وي چې اره موږ ته څه راکوي
په سیم نیم سره او سیم ډیټا ټایپ سره موږ ته یوازې ملټیپل لوکیشن را کوي. که زه اوس راشم دلته همدې پینټ ته راشم، زه به داسې والم وبلیکم ما انتیجر مې واخیستو او دې له ما نیم ورکړه مارکس، او دې له زه لوکیشن څه وکړو، دې له ما لوکیشن څه ورکړي، دې له ما فایف لوکیشن ورکړلې. نو ته په میموري کې څه وشي، میموري کې موږ ته څه وشي، ملټیپل لوکیشن جوړ شي لکه په دې شکل سره. دا به ون لوکیشن وي، ګورې کنزکټیو به دا وګورې وي، دا به ټو وي، داسې تھری فور فایو سکس، سوری دا یو دانه خوند راځي، خیر دانه دی پکې صحیح ده. ګوري ون ټو زیرو ون ټو تھری فور، دا موږ څه شو، دا موږ سره پنځه لوکیشن شوې. خو ګوري د ټولو لوکیشنو څه وي، یو شان نیم یو ګوري، د ټولو ټول نیم څه وي، مارکس وي د ټولو. او په دې ټولو کې موږ څه کولی شو، یوازې انتیجر ډیټا څه کولی شو، سټور کولی شو په دې ټولو کې. څه کولی شو موږ، انتیجر ډیټا څه کولی شو، سټور کولی شو، بل کوم ډیټا دی کې موږ نشو سټور کولی، ځکه د ټولو ډیټا ټایپ شی دی انتیجر دی، د ټولو نیم شی دی مارکس دی. نو زه به راشم دلته سی پلس پلس ته به راشم دلته، زه به ولیکم انتیجر مې واخیست، دله ما نیم ورک مارکس، او دله زه اوس لوکیشن ورکوما چې مطلب څومره لینز واړم، څومره لوکیشن زه واړم په میموري کې، زه ورکم چې فایو لوکیشن ما ته راغی. اوس دله خو موږ ډیکلریشن وکړ، زه غواړم څه وکړم، دله انیشلایزیشن وکړم، مطلب دا چې په دې هر لوکیشن کې زه څه وکړم، ویلیو سټور کړم، زه به څنګه ویلیو سټور کوم. نو که زه دلته راشم لومړی څه ولیکم، مارکس ولیکم. مخکې ما یادونه کړې وه چې هر ایلیمنت به څه لري، خپل انډیکس نمبر به لري. خو کلم چې زه یو لوکیشن اکسس کوم، دا به زه د انډیکس نمبر په واسطه اکسس کوم. خو انډیکس نمبر شروع کیږي د څه نه، د زیرو نه. دلته مخکې مونږ یادونه وکړه، ګوري خپل انډیکس نمبر بلري هر ایلیمنت، او چې انډیکس نمبر شروع کیږي سره شروع کیږي، د زیرو نه به شروع کیږي. که زه دلته راشم، زه ورته وایم چې مارکس کې په زیرو نمبر کې، په زیرو انډیکس کې، په دې کې ماته څه وکړه، ویلیو سټور کا فیفټی. بیا ورته وایم چې په همدغه مارکس کې ایدی په ون انډیکس کې ماته سټور کا 90. بیا ورته چې په دې مارکس کې ورزه وسه اخلم، زه به له اوس پنځه لوکیشن پوره کوم دلته. په همدغه څه کې مارکس کې ایدی په ټو انډیکس کې ماته سټور کا 10. مارکس 3 مې واخیسته انډیکس نمبر از اکول ټو، په دې کې اوس ماته سټور کا 70. همداسې مارکس په فور لوکیشن کې از اکول ټو 60. نو ګورې دا خو اوس فور څه شو، انډیکس نمبر شو، او موږ فایف اخیستي دلته. خو که موږ دلته حساب کو، زیرو نه شروع کوو موږ، دا به ون شي، دا به ټو شي، تھری فور فایو، دا پوره شو کنه. نو موږ سره هغه لوکیشن پوره شولې اوس. اوس که زه غواړم شوی کما، دا موږ ویلو اساین کړل ویلو ګانې، که زه ورکم چې سی آوټ کا ماته چی راکا، نو چې ماته مارک، زه غواړم چې څه اکسس کړم، زه غواړم دغه ویلو څه کوم اکسس کوم شوی کوم په سکرین باندې. زه ورکم چې څه مارکس به څه ولیکم، ایتیل څه ولیکه، خپل انډیکس نمبر ولیکه په دې کې، په دې بریکټ کې څو دی، ټو دی. دا ماته څه کا اکسس کا په سکرین ماته شو کا، که زه دا څه کوم، دا زه
compile Indrani comma. وګورم ته ټین شوکر سکرین باندې کوم داسې زهر یو غواړم که زه غواړم چې څو کومه شوې کومه په سکرین باندې څه شو کومه په سکرین باندې دا سکس دی غواړم چې شوې کوم سکرین باندې نو ساده خبره ده مارکس ولې کلتا لوکیش انډیکس نمبر څو دی 4 دی څکا د کمپایل انرانی کا وګورم تاسو سکس ته شو شو ولا کوم داسې زه غواړم چې زه به ټول شو کوم دلته سی اوټ بواله ما تب ولې کوم څو مارکس انډیکس نمبر څو 1 مې وته ورک زه به وایم چې سی اوټ کا ما د څو مارکس انډیکس نمبر څو 2 مې ورکړې 3 زه غواړم چې څوک سی اوټ کا ګورې ګډ وډ مې څه مطلب سکرین شو کوم هم ته راکې یلتا مارکس سره کا د زیرو د زیرو انډیکس نمبر دلته به زیرو والی که دا څه کوم سکرین باندې اوس څه کوم کمپاین نه لري کوم نو سکرین باندې څه شي ټولې شو شي نو ګوري په دې شکل سره نو ګوري په هر لوکیشن کې مسکل دا ویلو مسټر کړی دا او هر یو لوکیشن سره لري خپل انډیکس نمبر لري نو چې موږ انډیکس نمبر ورکو نو موږ ته به هماغه ویلو څه کوي اکسس کوي نو دا موږ سره څه دا موږ سره انیشلایزیشن د څه د اره اوس دغه انیشلایزیشن اوس لږ سخت وو لږ اسانه څنګه انیشلایزیشن زه وکړم چې هغه اسانه وي لږه دا بس ټول زه لرې کوم دي ځنه دلته به راشم دلته مې انیشلایز کوم د ډیکلریشن څنګ کې څه کوم زه انیشلایزیشن کوم اوس نو زه به ته ولیکم چې از اکول ټو او لږ زه کرلي بریکټس والم دلته اوس دلته زه وایم چې په زیرو کې څه سټور کا 12 سټور کا کاما سپریشن په څه کوه په کاما باندې کوه په 1 کې 6 سټور کا کاما په 2 کې 30 سټور کا بیا کاما والا په 3 کې 90 سټور کا کاما په 4 کې 50 سټور کا وګورئ دا 1 2 3 4 5 اوس څو کا راشل د سی اوټ کا وسه سی اوټ کې ورته هغه سی اوټ دی لکه څنګه چې مخکې مونږ یادونه کړل دا ولې څه مارکس د څه مارکس دا ګورم څه 0 دی دا 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی نو چې مونږ ته سره کا 2 را کا نو دا ولې کوم چې 2 دا د سکرین باندې شو کوم کمپایل کوم دا وسه ګورم ته ما سره کوي 30 را کوي ګورې دلته همداسې که زه راشم بلې وشو کوم په دې شکل سره مارکس ولیکم او ولیکم چې ما د څه راکه ما ته پور راکه دلته مونږ ته به څه شو کې په سکرین باندې مونږ ته په سکرین باندې 50 شو کې دا زه کمپاین انران دي کوم نو ګورې په دې شکل سره همداسې ټول مونږ اکسس کوو کد به راشم دلته دا به زه کاپي کوم داسې په دې شکل سره ګورې ګورې دلته به زه ولیکم 3 به ولیکم زه بله په سیکوینس سره یې وکړم دلته به 0 ولیکم دلته به 1 ولیکم دلته به 2 ولیکم دلته به 3 ولیکم همداسې دلته 4 نو که دا زه کمپایل انرن کوم ګورې هماغه سیم ریزلټ مونږ ته راغی څنګه چې مخکې وګورې نو دواړه موږ سره دواړه موږ سره انیشلایزیشن دي نو دا چې د ویډیو سایز وګورئ چې دا ویډیو په منځ کې سټاپ کومه